ما تو غور بچي ولي جاړ ولي بسر کې بچي وخ کړالي ها ما تو غور ما تو غور ولي سدي پکار دي کاپي نه پکار دي کپڑے اسکول پکار دي نور سے پکار دي دا گاونډي ورکړې نو کتونکو زما ستا په کور کې کو مونږه زناور ساتلي که نه نو هغوی ته به داسې کمره نه وي اباده شوې داسې برنډه به نه وي اباده شوې مونږ ورته ښه ښایسته لانټري برنډه جوړه کړې کو لانټري نه وي نو دا پټې ګاډۍ خو نن سبا هر سړی جوړې وای چې باران شي لاندې سسک نه راځي کتونکو دلته چې څنګه بار باران وي که نه داسې دننه زما د دې ښایسته د ګل په شان خوږ بابا جان سپینګیري بابا جان مدي دا نری نری سسکي پدی عمر کې پدی بیمارې حالات کې راوري کې جنا استاد اواز چې خبرې صحیح نشه کولې کنه دا د سله وجه دا ماته ډاکټر ویلي چې دا پالې جوړې دي دا بل اواز څنګه دي کار کوي دا به ټکی خو چې دوا یې نه خوري خو پیسې نشته وګورا تا ویل چې زما سو خیال نه ساتي زه بې وسه یم زه غریب یم دغه بې وسه د غریبۍ له وجې زما اواز ختم زما سو خیال نه ساتي بابا نن دې الله تعالی داسې بچی را ولېږو که نه چې د دوو بچو سره به انشاءالله ستا په سترګو کې دا اوس موجود شي ستا په ژوند کې به الله ډېرې خوشحالۍ را ولې او دا بچی به انشاءالله نه جوړوي ته صرف دعاګانې کوه انشاءالله ستا د اواز به الله واپس را ولې ته وایي چې یو کال شو زما د لږو پیسو له وجې علاج پاتې دی هر څه به الله تعالی وکړي ٹھیک ده او دا به نه وای ښه چې زما سوچتنه بابا زه ستاسو یم زه دې بچی یم او چې څه پکار وي که نه زما نمبر دې سره شته د خپل بچي ته ټلیفون کوه خو نیمه شپه مې وایي بچی د پلار دې خدمت ته راشه د پلار خدمت وکړه نو بابا مونږ به ستا خدمت ته خوشحالیږو مونږ به لخ په نامه ودرېږو ځکه د پلار په خدمت الله ملاویږي نو چې ته پلار خپل بچي ته دعا وکړې که نه نو بچي ته بیا څه کوي خوشحاله بابا امین والله جنتونو کې امين طول عمر تيارك امين الله من ذو زغط الانبونا وسامي بابا ولی زخو لارا غلی امنی امتاس و لارم نیو ولی بابا خپشوی ولی پس سرگو که اخیر اغلی حسی ده اللہ نبس اللہ دی خبل کو مکو کی اللہ دی خبل کو مکو کی یاو ده سلی را در امیل مانا ای مرگیری دوستان میری ولی ایتا نسدی ما تل سردار آور مر والا کی کری رسشتا شل روپای در دیر آئی نتوی را ما تل ولی پی سوری تر خکاوان ملا پا خکرا ماته لري دا څلور سو په جیب کې واچو په دې باندې خرچ وکي یو بیا دې ته لاړ بل مو څه کړی د ستر والو ما دې وکړ او ټماټر سره واله بس الله شته بس مې تر واست بیا دې کې رسو لای وي ابر مې وته لو ډاکټر ما چې را وړل ما دې سړی ورته زه ما ته لکه پیسې درکم بیا دې وی پر واله اصلي پیسې را نه وړي دې خبر چې ستو سيزه انا غالي کې اوسېدم بس خط مې کړ بابا جانا ستا دا اواز چې خبرې صحیح نشه کولې که نه دا د څه له وجې دا ماته ډاکټر ویلي چې دا پالې جوړې دي دا بل اواز څنګه دې کار کوي دا به ټکیږي خو چې دوا یې نه خوري خو پیسې نشته د پیسو له وجې بابا جانا دا اواز ختم دی ستا او دغه رسولی هم د پیسو له وجې دا جون بابا جان سر ډیر سخت نه دی ګران جون نه دی ما اوسه پورې کاروبار کاو ځل
کړي به می جوړول او چې به په خو خلکو لا یو راغله ماته چې بابا دا ولی مال به سوال نشم کولی خپلې مت کوم اله ولته غني مال ولی نه مال ته څوکې ورته د بیمبر زوی یمه مال خانه ته ولی ستا کور کې به وړی نه وو ما به د ماشین نه شل سیره ور در کړه تا به چې پیسې نشته ما به چې خار مورې لاړم نو مالته دا اخري زوی نن تا ټول قطر دوبی پېښور رنګ روډ دا دې اخېستې دی ویل چې یاره ولېږه چی مې ور ولېږه چار هغې کوزان ته ګوره د پنځه زرو په لوټي د یو چینک په سر باندې ایښې ور ویل بابا په دې خپلو بچو له سم رایوسه زه به نن دوکان مه کوه اوس بابا جانه څه کار روزګار کوې نشم کولی نشم اوس دوکان نه م شته نشته که نه که کومې نو غله ته یم هلته به څه وکړي که ښه دوکانه لاړ شم وایي زه بوډای ته ښښته نه شي یعنې سوال مې په زندګۍ کې نه دی کړی خو دا ستا هغه ویرې ما وکتله بابا بوډای له چې دی کار کوو د لمبر دی پکې وو ما لاشه ته دی ورمېلا وکړه الله مالک دی الله اکبر جواد رور بیا کم ځای ټینګېدی شي چې کور کې د خوشحالۍ ژوند تیر کړي مونږ ته خو چې کله داسې ښایسته د ګل په شان مشران ټیلیفونو کې او ما ته ووایي چې بچیه زه ستا مشر یم او ته زما بچی خو بچی ستا په مشر نن دومره تکلیفونه نن دومره د سختو ژوند دی که نه چې زه بچی تا ته ویلی نه شم په دې خپله خوله باندې خو د الله د رضا لپاره راشه او زما د یو بې وسه زما د یو غریب نه لږ ځان خبر کړه کتونکو مونږ داسې مشرانو ته په موبایل باندې ډاډ ورکو چې زما خوږه بابا جانه خفه کېږم ته حوصله مه بیله الله به خیر کړي ګوره چې مونږ یو الله مونږ پیدا کړي یو ته د څه خبرې غم کې مونږ به درځو ستاسو خاله به درځو ستا د دغې بې وسې د دغې غریبې نه مه مونږ ځان ضرور خبرو کتونکو را روان شومه ماسپخین منځو شو د کلي نه را روان شوم دا اوس مازدیګر ټیم دی الله تعالی په خیر خیریت سره راورسولم خو چې کله راغلم اکثر مونږ یو ځای ته لاړ شو که نه اولته کې مونږ په محله کې تپوس وکړو چې وایي دلته کې زه خو راغلی یم خو یو بابا جان دی د دوی پرې ژوند راته لږ رڼا واچو ژوند دی څنګه دی نو کتونکو د ټولو نه اول خبر شوم چې دا سیدان دي بیا چې د بابا جان کور ته را دن شوم او څنګه مې داسې بر وکتو که نه نو کتونکو زما ستا په کور کې کو مونږ زناور ساتلي که نه نو هغوی ته به داسې کمره نه وي اباده شوې داسې برنډه به نه وي اباده شوې مونږ ورته ښه ښایسته لانټري برنډه جوړه کړې کو لانټري نه وي نو دا پټې ګاډۍ خو نن سبا هر سړی جوړې وایي چې باران شي لاندې سسک نه راځي کتونکو دلته چې څنګه بار باران یې که نه داسې دننه زما د دې ښایسته د ګل په شان خوږ بابا جان سپینګیري بابا جان مدي دا نری نری ساس کې په دې عمر کې په دې بیماری حالاتو کې راورېږي د برنه د بابا نه مې چې بیا تپوس کوم بابا جانه جون څنګه دی نو بابا خبرې داسې انداز سر کې که نه چې دلته زه ولاړ یم زه بیا اورم خوا کې لږ اخوا شي نو بیا نه اوري خلک وایم بابا جانه دا اوري وایي بچیا زه پاله جوال یوم ډاکټر ته لاړم چې راته ویل چې دلته ډېر ښه ډاکټر دی هغه ډاکټر ته لاړم ما ځان سره پنځه سو روپۍ یخې وې هغه پنځه سو روپۍ مې وویړې هلته چې خبر شوم چې د ډاکټر پیس زر روپۍ دی که نه بیا راوپس شوم د خپل کور ته راغلم بابا جان څومره وخت شو دې آواز دی یو کال برابر شو چې صرف د زر روپو فیس له وجې د بابا جان د ډاکټر اموینه هم نه کېږي الله اکبر بابا جانه چې کله یو انسان بې وسه شي په لاس کې سنی نو هغه بیا د خپل وجود هم خیال نشي ساتلی ډاکټر هم نشي تللی نه هېڅ هم نشي کولی دی څه به وکړي دا به د اوبه بندې ددې داسې پړسېدلې ددې د اوبه بندې د ډاکټر لاړه ماته چې یولس روپۍ راکړه اپرېشن بله وکړه بل مونږ څه یولس روپۍ نشته ویدي بل کار به کوي مرګ ته چې کله راغې الله به راوستې
منلم دي اتونکو اکثر چې داسې مشرانو سره خوا ته ودرېږم که نه او په سترګو کې اوښکې راشي که نه نو ماته په خپل کور کې خپل خوب بابا جان مخې ته ودرېږي. زه وایم مونږ تاسو په خپل کور کې خپل خوب بابا جان خپه کولی شو د هغه په سترګو کې اوښکې راتلی شي؟ نه نه بالکل به نه راځي. ولې به راځي؟ الله قسم چې مونږ ته صرف پلار خبره داسې وکړي لږ دخبګانې نو مونږ له روز به خوب نه راځي. مونږ وایي ولې زمونږ پلار جان خفه دی؟ او نن زما ستاسو په سیمه یو ښایسته د ګل په شان خوږ بابا جان په سترګو کې دغه دې اوښکې راغلی. هغه بابا جان دومره وس نه لري چې د خپل اواز علاج وکړي. الله خیر بابا تا کین رازل تا کین الله دی خیر وکي الله بخیر ان شاء الله. خا سنگا کيو خبري سيني شکوري درته ويا د جون سنگا سفر باندې مو خرالو جن بس مرته شوره زيني زکي جون دي تيريغي او پختني خواند به چته لا سنني سونه به باروزي جون دغه په جړا دغه په سلګو دغه په خنداري تیریږي او شر به مری خپل خاون عزت خور سره خور نه کو وخت پاړ هنار را خو لګر او پتند دا ما شو مری مې وته راوشتي هغه ما خپل ټیم تیر کو تیریږي او جون دې دا کور دې څنګه باران دلته بار وریږي دغه سره دلته مری مارا ټوکړي خوري کړی دې زدار خوري کوم بیا باران دې خورا پړ دې دې مې چې اسبابونه نه لوندي نه یو بل بلستنې تولیانې را کړی کړی دي ځوان چې دا نه لوندېږي دغه جون دې بیجان تیریږي زماره غټ درې پریشنه شوي دي زما سم علاج نه دی شوی ما کوس رسوړی دی زه لاړم هغه ورځ ډاکټرې ته 200 روپۍ مې ولا ورکړل درې ګاونډیر مې 500 روپۍ راغوښتې او پرچه ما بله ورځ اوسېدله وایي ما ته چې دا د پرچه دې خورې ولې اوسېدله بیجان د هغې راته وایي چې دا د وی وخورې بیا به راځي او زه د وی د کمیر وړم پیسې نشته زه د کمیر وړم. واورئ که نه زما خوږو خویندو تاسو ته چې لږ تکلیف راشي که نه په وجود مو نو تاسو د خپل کور والا نه پیسې راواخلئ په منډه شئ ښه ډاکټر ته ځان وښایي او داسې ډاکټر ته ځان وښایي که نه چې په ښار کې د هغې د پاسه بل ښه ډاکټر نه وي او چې بیا درته څه ټایم دوایې نه لیږي که نه نو تاسو ورته پکې دا خبره م وکړي ډاکټر صاحب د طاقت راته پکې م ولیږي کار مې په کور کې زیات دی کارونه کوم که نه ماشومان مې دي ګڼ ماشومان دي د طاقت راته هم څه ولیږي نو لا تعالی د دوایانې راته ولیږي هغه خپل کور والا له ورکړو چې دا واخله او دوایي راواخله خو د طاقت ته خامخا راواخله ځکه کور والا مو کامیاب وي د ګټې وټې وي کور کې سل په سل وي هر څه نو که د 700 روپو دوایي پکې وشو نو څه چل وشي. دلته کې زما دا خپله مورجان د بابا کور والا ډاکټر لذي ډاکټر وته دوایي لیکي او هغه چیټ سکي هغه بیا سوزي هغه ځکه سوزي چې بابا جان جس خو د ګټې وټې نه دی هغه جس خپله بیمار دی د خپلې بیمارۍ لپاره ورسره پیسې نشته نو مور به مې ځان نهسه دوایي راواخلي خو دا مور چې د ډبې نه تیلي روباسي او دغه چیټ سوزي که نه زه وایم که نه دغه ټایم الله ته پته ده او زما دې مورجان ته پته ده چې دغه ټایم به په دې باندې څه تیر شوي او بس الله تعالی دې د داسې روز د ټول مسلمانانو رساتي وای امین. دا ماشوم دی د ده زما دومره ډېر خراب دی او زما د وسې کې شوقت هسپتال دی خو چې بوځو نه هلته پیسې غواړي هلته مو چې قدم ایږدی پیسې به در نه اړم چې مونږ سره پیسې نه مونږ ولته کمې ورکړو او د دوایي وړي کې زه به یې د کمې ورکړو ما دله روژه کې چپې والو ما دلته له ګاونډیانو 100 روپۍ راغشي د اوسه پورې ما پسې پورې ما پسې وختي م راغله ما ته یې لور ده د دې سکار روزګار شروع کړي زه به تاله خپلې پیسې در په خپله بل چې ماشین یا سرکاري را کړې ټکو پکو پې کوم ګنډل پې کوم خو کله څوک چاره ګنډل وړي کله نه روړي. نن سبا هر سړی په پیشنټ په ګنډلو پسې ګرځي نو غریب سړي ته څوک والله خو پورته هم ګوري چې دې ځای کې څوک اوسېږي څوک نه اوسېږي. رزبرګه روژه تېره شوله
مونږه غسروړه به په خول ما دې زوبه ویمي دوی خشته پراټي په خي مالم د ویشلو پراټي په خي کما به دې زو شکر وکړو شکر چې ډوړه خاطر رښتې کړي به به می دا سری دی هغه په بو سپینه په خره مفته چپ شه به به کربلا شو مال ته بدل به از سپینه په خره مور به مې ورته یاد وره دا جون دی پیجانو تیریږي چې بارانی وریز راشي دغه وریز مراولې زب بیا سو کوم چرته بده سبکو ما ور ادب واړه بچی دی دا خپل کار کې ما خاون نارو کړی ما سر چې پیسې او مال وی ما په خپل خاون لګولې ور سر سورې خدای دې چام نور کړی په پر دی وازه خو په بیغمه یې کړه اوس وی وخت وی سبکو ما ته لاش دې چې سم خدای په دې نصیب دې کړو ورا کې بیراله من دوله کې دی نشته ته د بنزیر پیسې په سر سوې مور زده مور ادم نه ما دې کل بو شي ما نشته پیسې اغال ته دون رشی هر سړی په مخ مروت باندې منډه وی وی کل ولا کړی دا جون دی بیجان تیری کی دا بچی نو سرکاری سکول کی دی دے کے لگتا ہے یو استاز دے چلی دوی نا پیسے غواری نو پتا وطا لگی نا پا تو ایزا بچے پیسے مرا کوا اسے سلوی خروپے را داخلے وقتے ما سر نوے اس دے مغا سر وقتے خوب تنوں کے را بم بم لگو لے را ما تاوی بچے مرا کوا ایزا برا جیب داخل کوا اللہ خبر کدن کو ازو سو داوام گنا چیزا تاوستا سا خبرو کم زا تاوستا کم نصیتو کم خو بسو خپل او خیار خلقی خپل اندازه واخلی خپل سوچو که دا کدون کو بل سوک ندخوا تا زماستا پختن خورده دا یو مسلمانان یو او زمونگ اساسو پا دی مسلمانه کی پا دی خوروله کی زما دی یو خور سا جونده بچی ستا سنون دی سنگی خانو دا اولی امی اولی خبه دا اولی پدر دا نیش دا انشاءاللہ اللہ بخیر کی خواه ستا سنم دی سپومی سنگی بچیا جون سنگی دی دا بابا اولی خبه ری ما تو ویکن بچیا سپا کار دی ستا سپا کار دی چیست دی پکاوری ما تو وی لالا مشر راغلی دیکن نا چی اگر سوشی کپی نیو رنگی او داو تو وی وی بچی وی بیجان برازی دی وی وی تمو بیجان رازی بچی اولی ما تو وی زو مشر لالا امکن نا لالا نیم راغلی نا ما تو وی اگن سب پکار دی ما تو گر بچی اولی جاڑو اولی بسر گئی بچی اوخ کرالی ما تو گر ما تو گر اولی سدی بکار دی کپیانی بکار دی کپڑی سکول بکار دی نور سا بکار دی دا گوانڈی ورکلی ستا دی یو یو وخت نه قربان شو ستا نه خپل خوګ لالا جان جواد لالا قربان شو بچی ما ته وګوره بس دې مخه پکېږه مونږ راغلی یو مونږ در سره یو نو چې مونږ یو که نه بچی نو ورک شه غمونه ښه تا له نن داسې یو لالا جان راغی که نه چې ردې لالا جان سره به انشاءالله ستاسو تکلیفونه ختم کی کتون کو کله کله مونږ سره خبرې بالکل ختم شي خو چې داسې ماشومانو هغه خبرې وورو نو بیا هم دغه په سترګو کې دغه اوښکې وي او دا راشروع شي بابا جان ولې ولې افسوس غریبۍ داخوا دېخوا چې دا وی راوړو سم ښه ورګو بشي سبا نه بوشي
بلغه باندې بيسو څنګه خو څنګه بیچاره بس چې خپل نه جوړي خپل بے وسه ته چې دغه بے وسیل نه چې خدای بینه او تاسو بینه دغه غریبیم ده بس اوس په خدای شو پتا شو بس چې زماره دی خامون مسلا جوګه نورې ګې دی ریښتې چې موږ مدوله ګینه دی ریته راځو الله بخیر کې ان شاء الله والله رب سره خوري رب سره الله بخیر کې ها ما ته ګور مخه بګیګه ټیک ده کنه ای دغه ټول مامیګانې چاچیګانې ماموګان ترونه تناسې کنه چې سده پزلار مانی سغه وخت نه غې د شابو وای شابه وسه غواړي وای ها یا کا بیا نیم راکا یا میم راکا یا پاریم راکا ته تون کو کله چې زما پسی ما غربت ډیر شي سخت ډیر شي تکلیفونه ډیر شي ان بیا زما دی بچی سره خبرې خدای شي نن به دې بچی ما سره ډېرې خبرې کړې وې زما د سوال به یې ماله ډېر زیات جوابونه راکړو خو دا بچی عجز په زړه دومره دردمنده شوی ده که نه چې هغه ما سره نن خبرې نه شو کولی خو بس دغه اوښکې وي او دی ما تاسو ته ډایرکټ بابا جانه الله به خیر کړي الله به سختې ختمې کړي موبایل شته ده سره دغه بچیانو ته د خپل موبایل لګو نمبر ووایه یاد دې درته بابا جان کو پرس کې تاسو په بینک باندې پیسې وروړي ګر اغستې بشي 0331 91 60 511 نمبر کې شته ٹھیک شو جی بس خدا شبکا در ډېرې ده په شبکا در ډېرې کې کوم علاقہ ده یوسف خان کلا ساتون کو بد دغه بابا جان دغه ژوند دی تاسو خپله وکتو د دغه ماشومانو دا خبرې د دغه مورجان دا خبرې تاسو خپله واورېدې د دې نه پس ما سره داسې خبرې نشته خو بس د دوی دا بې وسي غریبي ما روچته کړه تاسو له مې مخې ته کېښوده خو دې کې درس وکړي او الله ور وس ورکړې وي نو راپاسې چې د دې بابا جان علاج وکړو او د دوی د را روان ژوند ډېر د خوشحاله